بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو شاګردانو له هر څه نه مخکې د موږ سلام ومنئ. زه محمد نسیم ستانکزی د رحمان بابا د دولسم سم کیمیا تدریسوم. خدای دې وکړي چې تاسو روغ جوړ او سوکاله ژوند هم پیل کړی وي. د موږ او د تاسو تیر درس په مشبو مرکبونو کې وو چې په مشبو مرکبونو کې موږ او تاسو الکانونه وویلې او سایکل الکانونه مو وویلې. سه سایکل الکانون کړیز مشبو مرکبونو او الکانون شو دندلی مشبو مرکبونو. اوس د موږ د تاسو موضوع ده په نوې درس کې غیر مشبو مرکبونه. په غیر مشبو مرکبونو کې موږ تاسو الکینونه او الکاینونه وایو. سه موضوع له الکاینونو څخه شروع کیږي. موږ تاسو په سر کې مو ویلې ګوره یو مشبو مرکبونه ویلې یو غیر مشبو مرکبونه ویلې. غیر مشبو مرکبونه غیر مشبو مرکبونه داسې دي چې د کاربون ټول او هغه د کاربون د اتومونو اوربیتالونه هایبریدیږي. کله چې ټول هایبرید سي بیا مشبو مرکبونه جوړوي. خو په غیر مشبو مرکبونو کې مکمل اوربیتالونه نه هایبریدیږي ځکه موږ تاسو درې ډوله هایبریدیزیشن لرو. اسپی هایسپی درې هایبریدیزیشن او اسپی دوه هایبریدیزیشن ده او اسپی هایبریدیزیشن ده. اسپی هایبریدیزیشن په اسپی درې په مشبو هایدروکاربونونو کې شتون درلود. اسپی دوه په غیر مشبو کې شو په اسپی دوه او اسپی هایبریدیزیشن په غیر مشبو مرکبونو کې سر اسپی دوه په الکینونو کې شتون لري او اسپی سه ده په الکاینونو کې شتون لري. الکینونه هغه غیر مشبو مرکبونه دي چې د دو مجاورو کاربونونو ترمنځ دوه ګونې اشتراکي اړیکه شتون ولري. د دو مجاور په یو زنجیر کې به یو ځای دوه ګونې اشتراکي اړیکه شتون ولري. څه په دې یوه ګونې دوه ګونې اشتراکي اړیکه یوه به پکې د سیګما وي یوه به د پای وي. دا ګروپ د الکینونو نمایندګي کوي. ګوره موږ او تاسو په سر کې موظفوي ګروپ وینې دام د الکینونو ته دا ګروپ ټاکلی و ځکه الکینونه د دې ګروپ واسطه موږ او تاسو پېژنو څه په کې دوه ګونې اړیکه شتون لري. راځو موږ او تاسو ویلې په دوی کې زاویه او سلوشل درجه ده. یو په کې د سیګما اړیکه ده بله د پای اړیکه ده. په الکینونو کې اسپی دوه هایبریدیزیشن شتون لري. اسپی دوه هایبریدیزیشن څه رقم منځته راځي موږ او تاسو مخکې ویلې لکه څه رقم چې یو د اس اوربیتال ده درې د پی اوربیتالونه دي. درې د پی اوربیتالونه دي. تاسو وګورئ پی درې اوربیتال لري. پی اکس اوربیتال ده پی وای اوربیتال ده پی زیټ اوربیتال ده او یو د اس اوربیتال ده. دوی سره مخلوطیږي. په غیر مشبو مرکبونو کې دوه دانې د پی دوه اوربیتال سره هایبریدیږي له دې اوربیتال سره. یو د اکس اوربیتال یو د پی اکس اوربیتال ده یو د پی وای اوربیتال ده. پی زیټ اوربیتال ته مې په سور رنګ ورکړی دا نه هایبریدیږي. کله چې دوی دواړه هایبرید شي په همدغه شمیر سره یو هایبرید شوی اوربیتال مجموعه یو هایبرید شوی اوربیتال منځته راوړي. چې موږ یو هایبرید شوی اوربیتال منځته راوړي لکه څه رقم چې راځي مثال د الکینونو ایتلین پکې مثال ورکو. د الکینونو لومړی مرکب ایتلین ده چې دوه اتومه کاربون څلور اتومه هایدروجن شتون لري. راځي د ایتلین په ځای جوړښت کې به موږ تاسو ویل په ایتلین کې دوه اتومه کاربون ده. تاسو وګورئ یو اتوم کاربون دلته شتون لري یو اتوم کاربون دلته شتون لري. دغه یو پی اکس اوربیتال ده دا پی اکس ده. تاسو وګورئ دا پی اکس ده دا پی اکس ده دا پی اکس ده. هغه اوربیتالونه سه هایبرید سوي یوه ګونه اړیکه جوړوي یوه ګونه اړیکه. تاسو وګورئ مجموعا دلته یوه دا د سیګما اړیکه ده. دلته د هایدروجن د کاربون ترمنځ او د هایدروجن د اتومونو ترمنځ دی خاتم کې موږ تاسو وګورو دی خاتم موږ تاسو وګورو دی اوربیتالونو تداخل د اس دی اوربیتال او د پی اوربیتال تداخل نه خپ نه غته موږ تاسو وویل کله چې اوربیتالونه نه خپ نه سره تداخل سره وکي د سیګما اړیکه پکې منځته راځي. تاسو وګورئ د سیګما یو کلکه اړیکه دي. که چیرې موږ تاسو لاس په دې ډول سره ګوره تداخل وکړي یو څه په اسانۍ سره نه خلاصیږي یو څه زیاته انرژي به د دې لپاره په مصرف رسي. خو هغه اوربیتالونه چې نوي هایبرید شوي هغه د پای اړیکه منځته راوړي. د پای اړیکه د اوربیتالونو د څنګ په څنګ یعنې جانبي تداخل په نتیجه کې منځته راځي. تاسو وګورئ که دا لاس په دې رقم سره ونیسو ډیر په اسانۍ سره نسبت نیغ په نیغ سره شته د هغه وکوي خلاصېږي. داسې ډیر په اسانۍ سره لاس خلاصېږي د کمې انرژي په واسطه خلاصېږي. نو تاسې وګورئ
هذا اوربيتال سنه د هایبرید شوی د پی جی اوربيتال دلته په دې هایبرید شوی اوربيتال باندې په عمود شکل ځان اشغالوي او په دې کاربون هم دوه دانې کاربونه دي. دغه هم یو پی جی اوربيتال ده، دا هم یو پی جی اوربيتال ده، د دې کاربون دا هم یو پی جی اوربيتال ده. دا خو پی ایکس دي ټول ځکه تداخل سره کړی ده. نو دوی اوربیتالونو اوس تاسو وګورئ دي، دوی تداخل دې سره جانبي تداخل کړی د پای په دې کې دوه ګونی اړیکه ده. یو په کې د سیګما ده، دې ته تداخل د دې اوربیتال د تداخل په نتیجه کې د سیګما اړیکه رامنځته راځي. خو د پای اړی اوربیتالونو جانبي تداخل سره کړی، دغه د سیګما اړیکه د پای د اړیکې په واسطه سره پوښول شوې ده. تاسو وګورئ دوه اړیکې شتون لري. نو په همدغه خاطر د سیګما اړیکه یو غیر بې ثبات دلته ګرځولې ده، ځکه د پای د اړیکې په واسطه سره پوښول شوې. دلته یو منفي یو برقي ساحه منځته راغلې ده، دا هم یو برقي ساحه ده، یو منفي ساحه. نو دلته موږ او تاسو په سر کې مو ویلې سي الکینونه نسبت له الکاینونو فعالیت زیاته، کیمیاوي فعالیت زیاته، یعنی په طبیعت کې زیات نه پیدا کیږي نسبت له الکانونو څخه. الکانونه په طبیعت کې زیات پیدا کیږي ځکه مشبوع مرکبونه ماړه مرکبونه دي، نور ضرورت نه لري چې دوی تداخل هغه وکړي. که تعاملونه کوي فعالیت کوي هغه شرایط به ورته مساعدېږي الکانونو ته، بیا به وروسته تعویزي تعاملونه کوي. خو الکینونه څه دي؟ تعاملونه به موږ او تاسو په دې درس پسې وایو، جمعي تعاملونه اکثره سرته راسي. دا و د الکینونو جوړښت. اوس راځو د الکینونو لومړی مرکب ایتلین ده ګوره. تاسو وګورئ دلته مې لیکلي دي ټولو کې په یو ځنځیر کې دوه ګونې اشتراکي اړیکه شتون لري. په ترتیب سره تاسو وګورئ ایتلین لومړی مرکب ده، پروپین ده، د په ترتیب سره بیوتین ده، پینتین ده، هیگزین ده، هفتین ده، اوکتین ده، نونین تر دیکینه پوره. همدسې وان دیکین دو دیکین نورم مرکبونه شتون لري. د ټولو تر منځ یو اړیکه شتون دوه ګونې اړیکه څه یو په یو ځنځیر کې څه یوه د پای اړیکه ده، یو په کې د سیګما اړیکه ده. خو موږ او تاسو د دې د هغه لپاره د الکینونو یو فرمول درلود چې الکینونه یو ټاکلی فرمول لري. دا د الکینونو فرمول و سي ان اچ دو ان دا فرمول ده. دا د الکینونو عمومي فرمول ده. موږ تاسو د سایکلال قانونه هم په همدغه شکل سره فرمول لرو. سایکلال قانونه هم داسې یو فرمول درلوده، خو سایکلال قانونه څه دي؟ د الکینونو ایزومیر دي، هغه کړیز مشبو مرکبونه د کاربون اتومونه د کړی په شکل سره څه وصل سوي. اما دلته څه دي؟ تاسو وګورئ ان دلته له څوک څخه قیمت اخلي ګوره. په الکانونو کې له یو څخه قیمت اخلي، دلته د ان قیمت له دو څخه شروع کیږي. همداسې دوه درې څلور په ترتیب سره تر ان نه پورې شتون لري. که چیرې دوه واخلي ایتین لاسته راځي، که درې واخلي پروپین لاسته راځي، او که څلور واخلي بیوتین، په ترتیب سره تر دې کینه پورې دا قیمتونه ځان ته اخلي. راځو د الکینونو ایزومیری ته. ایزومیری د الکانونو ایزومیری له بیوتین څخه له دې مرکب څخه شروع کیږي. خو د الکینونو ایزومیری په دوه ګونې اړیکې او د زنجیر په جوړښت پورې شتون لري. د دوی په جوړښت پورې شتون لري. تاسو وګورئ مثالونه موږ تاسو کې ورکوو، مثالونه به پکې ورکو په ایزومیر کې. یو دا بیوتین کوم له بیوتین څخه شروع کیږي، یو دا شکل نه سنارمل شکل لري. دا یو هغه یو جوړښت ده. بل جوړښت یې کې وګورو، دا بل جوړښت ده. بل ته یې وګورو، تاسو وګورئ موږ تاسو یې زمیر مخکې تعریف کړی اوسې
هغه مرکبونه چې مالیکولي فرمول یو شان وي یا ساختماني یا جوړښتیز فرمول دی او توپیر ولري د ایزومیر په نوم یادیږي. موږ به تاسو دلته ویلي چې د الکینونو ایزومیر له بیوتین څخه شروع کیږي. یو د ټولو فرمول مالیکولي فرمول یو شان دی. دغه ټولو مالیکولي فرمول ته که موږ تاسو وګورو دا مالیکولي فرمول ده. څلور اتومه پکې کاربن شتون لري، څلور په دوه کې اته، اته اتومه هایدروجن ده. اتو اتو دا مالیکولی فرمول ده. مالیکولی فرمول خو ساختمانی فرمول تاسو وګورئ درې وړه دا ستاسو موږ بلنبر ورکول دي طرفه یو کاربون دوهم کاربون ده دریم کاربون ده څلورم ده دې ته بلنبر له کوم طرفه و اختیار منو له هر طرفه یې ورکول ده یو کاربون ده دوه درې ده څلور ده دې ته وګوره د دې ته برابر به یو کاربون دوه کاربونه درې کاربونه د درې واړو نمونه سره فرق لري. ګوره د دوی فزیکي خواص کیمیاوي خواص د استفادې جوینه هغه نمونه په ټولو کې توپیر ده خو تنه پر مالیکولي فرمول سره یو شان ده نور خو ټول سره توپیر لري. د دې څه ده نوم یې یو بیوتین ده یو بیوتین د دې څه ده نوم ځکه د دې کاربون د دې نوم څه ده په نومونو کې هم فرق ده دوه بیوتین د دې څه ده بیا دوه میتایل که سیستماتیک نوم واخلو دوه میتایل یو بیوتین په نامو سره یا ایزو بیوتین ورته وایو ځکه د ایزو شکل لري ایزو بیوتین یا که سیستماتیک نوم د دې واخلو دوه میتایل یو بیوتین په نامو سره په همدغه ترتیب سره نور ډیر مرکبونه خو راځو دوی سربیر له دې نه فضایي ایزومیرونه لري لکه څنګه موږ او تاسو ویلي چې سایکلو الکانونه فضایي ایزومیرونه لري الکینونه هم په همدغه شکل سره فضایي ایزومیر لري ځکه دلته ساده دوه ګونې اړیکه پکې شتون لري دوه ګونې اړیکه دا سبب دا هغه دوی ته ورکړی چې فضایي ایزومیر منځته راسي په الکانونو کې فضایي ایزومیر شتون نه درلوده سبب علت یې ول چې شو ولې الکانونه څه دي فضایی زمیر نلری او الکانونو فضایی زمیر سلری ده الکانونو کاربون تاویدای سی په هر طرف خود دوی کاربون نسی تاویدای زکه ولی دا کاربون نسی تاویدای موږ او تاسو وی دي چې په دوی کې د پای اړیکه سد دي تو د دو دان اوربیتالونو تداخل څنګ په څنګ ده دا په هیغه وخت کې دوی کاربون تاویدای سی دا غسه یو تداخل کوي نو دا تداخل دلته سره کوم یو کاربون مثال دلته یو دلته په هیغه وخت کې دا امکان لري چې دغه د پای اړیکه ماته شي کله چې دا اړیکه دلته ماته شي نو د دې لپاره یوه زیاته انرژي ضرورت ده ځکه ته ډېره انرژي به په مصرف رسېږي نو همدغه سبب ده چې الکینونه په دې خاطر فضایي ایزومیرونه لري چې کاربون یې په آزاد ډول نه شي تاویدلی اما د الکانونو چې د فضایي ایزومیر څه نه لري الکانونو د هغو کاربون تاویدی شي نو راځئ مثالونه ورکوو په فضایي ایزومیرونو کې فضایی زمیرونه موږ به تاسو تعریف کړی وو فضایی د ستوري په معنا ده د کلک جسم په معنا ده سه د یو فضایی په فضا کې یو ټاکل یو محکم شکل ولري اما ساختمانی زمیرونه یو ټاکل شکل نه درلوده خو دلته موږ به تاسو مثالونه کې ورکو راځي بیوتین به مثال کې ورکو که دا مرکب موږ به تاسو په نظر کې ونیسو که چیرې په دوی کې بیا دوه ډوله یو د سیز دی یو د ترانس دی تاسو وګورئ یو مثال کې ورکوای سو سی ایچ درې یو دلته ورکو یو دلته ولیکو یو مرکب دلته یو هایدروجن په کې شتون لري دلته بل هایدروجن ده دا که چیرې اوس موږ تاسو ویلې چې په دوی کې بیا دوه ډوله دي یو سیز ده سیز او بل سیز ده ترانس ده کچری دغه معوضات یا معوضات یا استخلاق په یو طرف د سطح کشتون لو درلو د سس کلمه سس کلمه د هم جهت معنا لري او کچری اوس بل مثال کې ورکو دا دوه دانه موږ تاسو معوض یعنی د هایدروجن په جای دلته هایدروجن د دې تعویض سوی په جای سه اجدري نسب ده
دا کې اوس د دې نوم به سره کوم واخلو دا د دوه بیوتین سیز دوه بیوتین ځکه لمبر به له کوم طرف اوسه هر طرف تاسو اوس لول بوک زنجیر کې انتخاب دا یو کاربون ده دا دوهم کاربون ده دا دریم کاربون ده دا څلورم کاربون ده د دې نوم به سره کوم واخلو ځکه د هغو کاربون څخه کله موږ تاسو په سیستماتیک نوم یو ښودنه کې نوم دیو مرکب اخلو د هغو کاربون نمبر به ذکر کیږي چې دوه ګونی اړیکه پکې شتون ول دوه ګونی اړیکه په هغو کاربون باندې شتون ولري اوس په دې کاربون باندې د دې نوم لول به دوه واخلو سیز بلاول ذکر کو ذکر سه ده همجهت ده معاوی ذات سیز دو بیوتین پا نامو تک مرکبم بیوتین ده تشو گوری چلور کربونه ده بیوتین خورازه بل مثال با مگو تاسو بار کن که چهری بل مثال مگو تاسو دلتا ولی کو ساقه ده یو ترن شکل ولری یا ده یه معاوی ذات پا یو طرف کشتون و نلری پا دو جهتو کشتون ولری که ده مثال دلتا بار کن تاسو وګورئ یو معاوز په دې طرف کې شتون لري بلې په دې طرف کې ده په یوه سطحه کې نه ده یو هایدروجن دلته ده بل هایدروجن دلته ده خو دلته به هم کاربون ته لمبر له هر طرفه یې څه ورکوي له دې طرفه یو کاربون دوهم کاربون دا دریم کاربون ده دا ځله اوږد زنجیر خو هم کې وټاکه اوس دلته موږ او تاسو لمبر به ورکوو د لمبر هم څه کله ورکه د دې نوم به اخلو دا د بیا د ترن شکل لري ځکه مایوس په یوه سطحه کې شتون لري یو په دې سطحه ده یو په دې په لاندې یو پورته سطحه کې شتون لري بل په لاندې سطحه کې شتون لري ترانس مختلف جهت معنا لري نو دلته به نوم ورسره د دې نوم څه اخلو ترانس بیا به دوه ذکر کړو ځکه په دوهم کاربون باندې دوه ګونی اړیکه شتون لري مرکب نوم به واخلو کوم مرکب ده بیوتین ده ترانس دوه بیوتین نو دوی د سیز دوی فضایی زمیرو نه هم لري خو اوس ګوره دا کلمې د ترانس او د سیس کلمې پخوانۍ کلمې اوس د دوی په ځای د زایټو د ای کلمې استفاده کوي چې آلمانۍ کلمې دي هغه هم زایټ د همجهته معنا لري په همدغه مثال کې به هغه هم پکې ولیکو او ترانس ایسی ده یا ایدیجنت مختلف جهت او زاید زوسامین هم جهت معنا لري دی دی پا جایسی مگو تاسو سیز او ترانس استفاده کو دی تی او بل نمم مرکوایسو هم جهت مگو تاسو ویلی شا دی چیش معنا لري دی زوسامین دی پا زاید سره خوی زاید دو بیوتین دی تا دانو مهم مرکوایسو زا که آغای او پخوانه نمی خوده نما او دی دی چیش مرکوایسو دی ای معنا ایدیجنت مختلف جهت ای دی ترانس پجای ای استعماله و ای دو بیوتین پنامو ای دو بیوتین خدو که نور مثالونه هم ورکویسو دی دی پجای داخل پی کتاب که داسی مثالونه لوسته خو مگه نورو تاسی مثالونه که ورکویسو تاسی مگوری پدی شکل سره یو مورکب که سی ایج ری رابطا سی ایج دو رابطا بیا سی ایچ دو ده دلتا دلتا تاسی مگوری که داسی مو یو مورکب مگه و تاسی مگوری دا د هم دا هم هم جهت دي ځکه دواړه معاوضات په یو طرف کې شتون لري کاربون ته بدلته له کوم طرفه لمبر ورکوو له دې طرفه دا یو کاربون ده دا دوهم کاربون ده دا دریم سو د څلورم کاربون ده د پنځم کار وکه پنځم کاربون ده دا شپږم کاربون ده مور اوګ زنجیر خوم کې وټاکه چې شپږ سو شپږ زنجیر مو شپږ کاربونه ده وس مې د دې نوم سي اخلو یو خو د سیس کلمه یا د ترانس د ای کلمه بدلته موږ او تاسو ورسره هغه کوم دا لاول کاربون سو یا کې د په دې طریقه اخلو سیس هم جهته معنا لري د دې نوم ته بسره کوم نوم ورکو سیس دوا دوا به ذکر کړي مرکب دوا هیگزین په نامو فهم دوه ترتیب سره نور دا و دي دوی ایزومیرونه راځو د الکینونو نوم ایښودنې ته راځو چې نوم ایښودنه موږ د الکینونو په کوم ترتیب سره واخلو موږ تاسو په الکانونو کې مویلې ګوره چې الکانونو بېدون له څلورو مرکبونو له لومړیو مرکبونو څخه د الکانونو نوم ایښودنه له یوناني اعدادو څخه د کاربون د شمیر څخه ورته استفاده کېدله لکه د ټولو په آخر کې ای ان ای راتلله د الکانونو نوم ایښودنه یو شان ده خو تنها په پسوند کې فرق ده لکه څه چې موږ تاسو په تېر درس کې ویلې د الکانونو د ټولو الکانونو په آخر کې څه شی راتلله ای ان ای راتلله ای ان ای د الکانونو په آخر کې الکان او د الکانونو ته کله د پالکینونو کې به څه شی راځي
الکینونه د الکینونو په اخر کې په ټولو کې ان ا تنا توپیر په دې ده نور یو شان ده دا د الکینونو په سوانده یا رستاله سیمه د تاسو ورته یو دا د الکینونو رستاله ده نور یو شان ده خو دوه ګونی اړیکې دلته موږ تاسو مثالونه کې ورکوای سو یو مثال راځي چې ورکو د دې یو پروپین مثال ورکو دا یو مرکب ده CH درې د دوی په پرو پروپان سو د دې نوم پروپان دا وکړي د دوی یو مثال ورکو هم سه یو درې کاربونه لرو CH2 دوه ګونی اړیکه CH بیا CH3 تاسو وګورئ د دې نوم څه ده پروپین ده آخر کې چې شي راغله ای ان ای راغله توپیر د دومره د سره او د دې نوم چې شي ده پروپان ده د دې په آخر کې ای ان ای راغله دومره سره توپیر ده نور په دوی کې هم اوګ زنجیر چاګل کېږي اوګ زنجیر راځي او دوه مثال به پکې ورکړو په نوم یې خدانه کې پایو پاک نوم یې خدانه کې داسې یو مرکب موږ تاسې لرو د دې مرکب په کوم ترتیب سره نوم واخلو لاول دلته څه کوو هغه کاربون لرونکی اوب زنجیر به کې ټاکل کیږي اوب زنجیر کوم کوم د معلومه خبره ده چې دا موږ تاسې اوب زنجیر ده مثلا د سې کې حساب کو یو کاربون دوه درې څلور پنځه پنځه راځي د سې کې حساب کو یو کاربون دوه کاربون درې کاربون څلور کاربون پنځه کاربون شپږ کاربون نو اوب زنجیر هم داسو کله چې اوږد زنجیر کې وو ټاکه بیا بلنبر ورکو له هغه طرفه بلنبر ورکو چې دوه ګونی اړیکه نږدې دوه ګونی اړیکه ګورې دې تلاست نږدې د دې طرفه بلنبر ورکو یو دوه درې څلور پنځه شپږ او کاربونه اوس دا کاربون سلمبر نه لري دا خو معاوز سو بیا کلم چې دا وټاکو نو می سره کوم مخلو د دې هغه کاربون چې معاوز لري د یو لمبر به ذکر کیږي او د مرکب نوم به اخستل کیږي په څلورم کاربون د موږ وی تاسو معاوزه شتون لري څلور میتایل ځکه معاوزم چې د میتایل ده او په اخر کې به د اوږد لمبر دا لمبر به بیا ورسره ذکر کوي د دې کاربون دوه ځکه چې په دوه اړیکه کې مشخصه سي دوه ګونی اړیکه دوه هفتین په نامو دوه هفتین یو دوه نور مثالونه به پکې ورکو نو کوم طرف اوګ زنجیر هم تاسو دا اوګ زنجیر ټاکو یو دا خو نارمل اوګ زنجیر ده یو کاربون دوه درې څلور پنځه شپږ اوسو لمبر بل کوم طرف ورکو دې طرف به ورکو ځکه ما وزا دې طرف ته نږدې دي دوه ګونی اړیکه دې طرف او بخې نږدې ده دا دوه کاربونه دا درې کاربونه دا څلور کاربونه دا پنځه کاربونه دا شپږ کاربونه دا او کاربونه اوس به د هغو کاربونونو لمبر ذکر کوو په درېم حالت کې چې ما وزي ور باندې نصبي د یو د مایویزو نوم باخلو دلته به څه کوو اوس موږ تاسو دواړه مایویزي سره مساوي دي میتایل دي څلور پنځه د دای کلمه به ورسره ذکر کوو دای میتایل ځکه چې دوه دانې میتایل ګروپ ور باندې شتون لري دوه میتایل او په آخر کې به د اوږد زنجیر د هغه ګلام کاربون نمبر به ذکر کیږي چې دوه ګونې اړیکه شتون ولري دوه هفتین په نامه دوه هفتین په همدې ترتیب سره ګرانو شاګردانو د موږ تاسو د الکانونو نوم ایښودنه اخیستل کیږي دا ودا د جلسه په وروسته نورو درسو کې به موږ تاسو د الکانونو پ
فزیکی خواص د الکینونو کیمیاوي خواص د یو مهم مرکبونه موږ تاسو وایو. نو خدای دې وکړي چې تاسو یو ښه استفاده ورڅخه وکړئ. په خدای هم سپارم. ښه وخت ولرئ.